تنکی ماشومان خزی او ناروغان پر سرزمکا د لمر سوزون کوړنګ تناستی دا ټول ورته د جګړې له اور اسانه زکه دی چې جګړې ورڅخه د کورنۍ غړی اخیستې دي خانه محمد اله کدم نقل فش کدم دغه وطن غوال معلومه امنسته چی شو دا باشه چی نشو دا باشه وضعیت دغه بیخی بچا جان چی پرسان میکنی هیچ آباتی با کسی نمانده است له جګړې پناخستون کې ډوډۍ یو د څخا کوبنه لري ډیره خزی له خپل مړونو او بچو خبرې نه دي چې جګړه کې قرباني شوی او که په بلت للی خو خزوی د کار له نورو سړیو سره ماشومان او ناروغان راوستي او تر کابل راغلي در بدر شدیم شیم زخمی شد او رفت پس وطن رفت یعنی تلویزیون حالا بد دارم گپ نمیکنم سرم درد میکنم بیخی حال خراب مرد نداره مدد نداره مردای ما گم بود که دو تا پراک شده خانه هر سو رفتید خون بود بچه مرده بود یک حال بود یک روز بود ماشر سرخ بود جان مرده پس به کس نمیرسید بیزه شوی کورنۍ پر طالبانو نیوکه کوي چې پر عامو خلکو د ژوند کړی تنګه کړي او پر حکومت له دې عمله نیوکه لري چې عام خلک د جګړو سیمو کې یوازې پریښي دي ډاکټر عبدالله وخت 50-50 را قبول نه وکړ امروز کجا هستیم 50-50 برای مثل تو رد اسماعیل بچای ما را نجات بده سربازای ما را نجات بده نه مردای ما زخمی شده تک تک در خانه افتید یکی سما تک تنها آمده بی مرد بی خوب بی خراب مسئولی داری د جګړو لاملا بیزه شو و شمیر تر بل هر وخت زیاد بولی او زیاتوي چې بیزه شو ته د مرستو رسولو بهیر هم ستونزمن شوی دی همکاري با سازمانهای ملی بین‌المللی که در امور بشردوستانه فعالیت دارند ما تانستیم بر 51,000 خانواده بیزه شده از سراسر کشور رسیدگی نماییم رسیدگی ما شامل غذای آماده شده به می ترتیب آب و آشامیدنی صحی و مواد غذایی غیر غذایی و پول نقد میباشه نگرانی ما ای است که با ادامه خشونت ها و درگیری ها و ادامه درگیری ها در داخل مراکز برخی از ولایات روند کمک رسانی ما به چالش روبرو خواهد شد له شمال څخه کابل ته راکډه شوی کورنۍ د پلازمین د عمومي وارد په یو پارک کې ژوند کوي د بشر حقوقو سازمان د بیزای شو پر وضعیت اندېښنې څرګند کړي او زیاتوي چې د جګړو لامل تیر یو کال کې 15 میلیونه کسان د خپلو مینو پریښودو تاړ شوي دي جګړه بس کړی او د سولې رښتینو خبرو تر وګرځيږي او نور ولسی خلک یا ملکی خلک د خپل مخه قرباني مګر زوي کورنۍ چارو وزارت د ملکی تلفاتو او کډوالۍ اصلي عاملین طالبان بولی خو طالبان بیا دا اداره دوي تراګر په خپل واشي جګړه کې پر ملکی وګړو باندې هیڅ ډول رحم نه کوي دویان ماشومان هدف ګرځوي دوی د خلکو کورونو څخه د سپر پتو کار اخلي تاسو اتمن شاهدان یاست چې په ځینو ولایتونو کې دوی په کوڅو او سړکونو کې ماشومان په مرمۍ باندې وشتي دي د جګړې پړخونو تل دا غږ دی چې د ملکیانو ژوند ته پام وکړي خو هلمند کندوز کندهار لغمان هرات او نیمروز هغه ولایتونه دي چې د روانو جګړو له امله زرګونه کورنۍ بې ځای شوي او پرته له سرپناه سخت ژوند تیروي